سلامونه نیکخلی زه مسافر لا وان ټیک په خپل واسطه چوپړ کې حاضر یم. راځي چې په دې خبري وکړو چې څنګه کولای شو چې جیمیل څخه خپل ټول ایمیلونه په یو کلیک باندې ډاونلوډ کړو. ویډیو شروع کول نه ولکه هغه ملګری کوم چې زموږ چینل ته نوې راغلي دي باید زموږ چینل ته سبسکرایب کړي پس له هغې ته وګورئ ته کی کوي. نو موږ خپل جیمیل اکاونټ اوپن کړو پس له هغې به سیټنګ ته لاړ شو او بیا به موږ اکاؤنٹس ایر امپورٹ باندھ پر کلک رکو اور بیا با ادر جی میل اکاؤنٹ باندھ پر کلک رکو پس لہائی با موک پرس لہائی با موک پرسنل انفو اینڈ پرائیویسی باندھ پر کلک رکو اور بیا با موک کنٹرول یور کنٹینٹ باندھ کلک رکو اور پس لہائی کریٹ آرکائیو باندھ پر موک کلک رکو بیا به موږ ته یو نوې صفحه واضح شي. نو دلته تاسو کتلی شئ چې تاسو دلته ډېر څه کولای شئ چې خپل کمپیوټر ته ډاونلوډ کړئ. نو اوس فقط موږ صرف غواړو چې خپل جیمیل په اړه ډیټا ځان ته ډاونلوډ کړو. نو موږ به نور ټول چیکونه کې دي هغه به ټول بند کړو. بیا به موږ په نیکسټ باندې کلیک وکړو او پس له هغې به موږ دلته خپل ځان ته فایل ټایپ سلیکټ کړو او هغې نه وروسته به موږ کریئیټ آرکایو باندې به کلیک وکړو. په دې کې وخت هم لګېدلی شي